عتبه به مشر زه یم او زه خلکو پرېښودی یم او دی مشر کړی دی. ابو جهل به مشر زه یم، ما ته څوک سپی سړی نه وایي او زما واره دی چې د هېڅ هم نه د پلار یې مړ دی، یتیم دی، نو دته خلک راجمع کېږي او د ده په ملګرتیا کوي. نو موږ نه دا نه برداشت کېږي. نو لکه یې مشوره راکړي څه وکړو دې خلکو سره، ده سره څه وکړو، کوم پلان داسې جوړ کړو چې اسلام ختم شي او پیغمبر ختم شي. رسول الله به خپل کلی پرېښودی دی، وطن یې پرېښودی دی، خو بیا یې هم چې دی نو په ارام نه پرېږدي چې ولې دا د مدینه منوره کې دی تللی دی هلته کې او په مدینه کې خلک قدر کوي او خلک یې عزت کوي او خلک یې احترام کوي. یعنې بعضې کسان چې د بل کس عزت او احترام په هغه نه ځایېږي چې ولې دا خلک درته کوي، دا خلک دې زما کوي. نو د هر چا خپل ښه عادات وي، ښه سړیتوب وي، چا له به خلک عزت کوي او چا له به یې نه کوي او خپل عزت په خپل لاس کې دی. نو رسول الله مبارک اخلاق خو داسې اخلاق وو چې څوک به ورسره چا به ورسره دوه خبرې وکړلې نو هغه به د هغه شه بیا کې به ناسته ایمان کې به داخل شو. کافر سخت سخت کافران چې به د رسول الله مبارک نه راغلل او یو معامله به یې ورسره رانه کړه، یو کافر دی او رسول الله مبارک ته ویلي دا ودرېږه زه راځم. د رسول الله مبارک په الله ګنټې ټوله ورځ تېره شوه، په سور نور ولاړه دی او ته خو هسې ووایي چې واپس راغلی ګوره ظالم به ملګری وایي زه داسې ودرولم، زه خو ګوره واده خلافي نه کوم، تا بیا ته ووایي ما چې ښه بس زه ولاړ یم. نو داسې حرکت چې د رسول الله مبارک سره به د دوی معامله راغله او پیغمبر علیه السلام خوی عادات خبرې هغه به چې دوی واورېدلې او دوی به ورسره مجلس کې کېناستېده نو بس فوري طور باندې به دوی هغه خپل ضد او عناد چې د اسلام خلاف و، د رسول الله مبارک خلاف و، هغه هر څه به پرېښودل او رابغې رسول الله مبارک باندې به ایمان راغله. لکه عمر خو عمر او لقب فاروق شو او څومره سخت و، څومره بهادر و، څومره مضبوط و چې د اسلام خلاف یې هم جنګونه کړي دي او کېناستېدو. نو د دې مشرکینو دې ابو جهل ته او دې عتبو ته وي یو کس دی او د هغه بند تاسو نه درځي، د هغه بندوبست نه شي کولی او ځان ځانله نږدې یو ځای کې مشوره ده، بل ځای کې مشوره ده. په دې بنیاد مو مشوره ده چې د اسلام ختم کوي، دا پیغمبر ختم کوي، ملګري ته ختم کوي او دا یې یوازې پاتې شي. نو د هغوی بدل صرف په دې بنیاد و چې دا پیغمبر یوازې په دې مکه کې د اعلان وکړو او خو چې نن یو دی سبا دوه دي او بل ورځ درې دي او بل ورځ څلور دي او بل ورځ ورو دا خلک ولې د ده ملګري کېږي، دا خلک ولې اسلام کې داخلېږي؟ نو په دې به هغوی خفه وو ولې داسې کېږي. نو یا لکه نن پلانکي دی کې راځئ چې ده نو هلته کې پټه مشوره ده په دارالندوه کې، دا د دې یو ځای میټینګ روم و، په دې کې کېناستېدو لکه پټه مشوره ده هلته کې راځئ. نو خپل چې کوم د دوی ممبران د هغوی پسې بیا خپل استازی لېږو کس به یې لېږو چې ته به خامخا دې مشورې ته راشه دلته کې. موږ څه کوو؟ موږ د اسلام او د پیغمبر خلاف مشوره کوو، میټینګ دی په هغې کې ناست وو. څه وکړو؟ دا پیغمبر دا خو زموږ خپل خلک دي، زموږ خپل زما واره دی، ابوجهل یې تره وکړه زما واره دی خو زه د ده مشري نه منم. مکه کې عتبه به وایي مشر زه یم، د مکې سردار زه یم او خلک جټه راجمع کېږي، خلک د ده ملګري کېږي. عتبه به وایي مشر زه یم او زه خلکو پرېښودی یم او دی مشر کړی دی. ابوجهل به وایي مشر زه یم، ما ته څوک سپی سړی نه وایي او زما واره دی چې د هېڅ هم نه د پلار یې مړ دی، یتیم دی، نو دته خلک راجمع کېږي او د ده په ملګرتیا کوي. نو موږ نه دا نه برداشت کېږي. نو لکه یې مشوره راکړي څه وکړو دې خلکو سره، ده سره څه وکړو، کوم پلان داسې جوړ کړو چې اسلام ختم شي او پیغمبر ختم شي. نو یو وایي لکه مړ دی نو شیطان دا لوی ارامي دی، په اسلام ارامي دی، نو دې تلو د انسان په شکل کې دې پاسېده لکه کښېنه په ارام. دا خبره ونه کې ولې کاکا ولې بابا ولې ونه کړمه وایي دا خو وړوکی سړی خو نه دی، دا خو د قریش خاندان دی، عربو کې د قریش خاندان سړی دی. نو ته چې دی مړ کړې نو دی به څه کوې، دی له به جواب څه ورکړې وایي دا ونه څه وکړو. نو بل پاسېده لکه ها کاکا زما رایې دا ده چې څه وکړو، موږ به د خپل کلي نه رخصت کړو، بس چې چېرته لاړه موږ به اخلاص شو، موږ به څه شو، موږ به اخلاص شو. د شیطان خو پوه یو هغه ته خو پته لګي چې دا سکیم څنګه
دیوال ته کې څه کوي وای نه دا خبره غلطه ده دی ورته وایي شیطان ته وایي چې ولې بابا غلطه ده ډېر بابا په شکل کې تللی ولې غلطه ده دی ورته وایي د سر داسې پسته ژبه ده داسې ښکلې ژبه ده چې چا سره دوه خبرې کوي وایي هغه یې ملګري کېږي خو چې چا سره دوه خبرې کوي هغه د ده ملګري کېږي نو تاسو خو به دلته بېغمه کوئ او بیت الله نه سره ځکه دی به طواف هم کوو دلته به طوافونه کوئ او حج نه به ځئ او خپلو کورونو کې به ښه بېغمه ناست یئ او لږ وخت پس به دی چې چېرته تللی دی هلته کې به دی دومره ملګري ځان له جوړ کړي دومره خلک دی ملګري شي صحابه به شي واپس به راشي او په تاسو به حمله وکړي بیا به څه کوئ نو ابو جهل غلی شو لکه دا خبره خو ټیک ده د ده بابا دا خبره ټیک ده نو ابو جهل وی موږ له نور چل نه راځي بس مړ به کړو ټول به شریکه مړ کړو شیطان پاسې ته وي زه مشوره در کومه رایه در کومه ځکه زموږ دشمن دی څه به کوئ قریش به شي پلانکۍ قبیله پلانکۍ قبیله پلانکۍ قبیله پلانکۍ قبیله د هغه وخت کې د قبیلو نومونه لکه څنګه چې زمونږ د خیلونو او د چمونو هغه وخت کې قبیلې چاپېره قبایل پاتې کېدل هلکه ستا به دوه کسه شي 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 د دې ټولو نه به مثال 15 قبیلې چاپېره د عربو پاتې کېږي نو موږ له به 30 کسان راکوي نو په یوازې کو زه ته د سپی اړوم او په یوازې کو دې زه نقصان ده ته رسوم په یوازې کو دې زه وژنم نو تپوس به قریش زما نه کوي دیت به یوازې په ما راځي او که چېرې موږ دا 10 واړه یو ځای شو او اتفاق د دې خبرې وکړو چې دا دین ختم کو اسلام ختم کو پیغمبر ختم کو نو د دې په مقابله کې به څه وشي قریش دومره نه دي چې بیا د 10 قبیلو نه تپوس وکړي قریش دومره نه دي چې د 10 قبیلو نه تپوس وکړي نو څه چل به وشو تپوس به کولی نه شي د خپل بدن راغستی نه شي نو اتفاق به زموږ په دې راشي چې بس بدن نه شو اغستی خو دیت هم نو په دې کې موږ ته اسانه شوه دیت چې موږ ورکوو نو دیت کې به مثال که زه یوازې دیت ورکوم او 100 لکه روپۍ دي نو دا به ما به یوازې بوج وي نو چې 10 قبیلې دي او 10 لکه دیت دی نو 1 لاک به ټولې راجمع کړو نو هغه به چې دی نو د قریشو ته به دیت کې ورکړو نو زموږ به څه شي ټینشن ختم شي موږ چې چاته منصوبه جوړو پیغمبر ته پیغمبر خو بعضې مړ شوي وي نو موږ به په 1 لاک روپۍ باندې زموږ مسله به حل شي او په عربو کې به زموږ حکومت وي بس زموږ به مشري وي نو پلان دی جوړ کړو خو هغه الله وایي ومکروا ومکر الله تاسو خپلې منصوبې جوړوئ او الله وایي تاسو خپلې منصوبې ستاسو منصوبې به چېرته ورسي ما خپلې منصوبې راغی رسول الله مبارک ته وایي شپې له ګوره جبریل علیه السلام راغی اشنایانو چې ګوره دا کیسه کړې ده او ته د الله د طرف نه حکم دا دی چې ځان تیار ساته خو چې څه ټایم ده پسې زه رالم چې بس ځو په کور دله راځي او وجنې دي نو رسول الله مبارک ځان تیار کړو جبریل علیه السلام راغی او دا خلک دا ټول یعنې مطلب دا 10 واړه راغلي دي او د رسول الله مبارک په کور د چاپېره ولاړ دي په هغه وخت کې تورې وي هر یو سر توره ده هر یو سر توره ده ولاړ دی څوک کوڅه کې ولاړ دی څوک لاره کې ولاړ دی څوک په غټه لاره کې ولاړ دی چاپېره لارې وګنډلې چېرته د شپې رانه ونځي خو عرب غیرتمندو په کور به دی د چا نه خاطېدل په کور نه ورته حالانکې رسول الله مبارک دننه د بوځي نه دی به څه ټایم رابر کېږي جبریل علیه السلام راغی رسول الله مبارک راپاڅو پیغمبر علیه السلام ته وایي چون خارې راواله خارې راواغستې داسې ونستې الله وایي ما ور سترګو ته ورسولې دا چاپېره اشنایان ولاړ دي تورې سره او د هر یو سر د خارو ډک دی د شګو او رسول الله مبارک چې جبریل علیه السلام داسې بوت لاړه دا ابوبکر صدیق کور ته لاړ او د هغې نه پس غار ثور ته لاړ او د غار ثور نه پس سفر مدینې منورې ته ورسېدل سهار نه یو کس راغی او دی اوس ولاړ دي یاسې ویل هلکه څه کې محمد صلی الله علیه وسلم د هغه ته ولاړ وي ځان نه خبر نه سر دې د شګو ډک دی او ته راځي او ته د الله تدبیر ختمې نو د مکې د مشرکین وداسې خبره مې دا کوله دی وداسې د همیش نه جنګجو جګړې دوی کارو موږ واقعات د دوی اورو که نه د قبایلو